درنو دوستانو د شاه په سلسله کې نن د شاه صنمې نظم درته وړاندې کوم. وخت راغلی هم قلم و هم توره، وخت راغلی هم قلم و هم توره، شاه صنمې د وطن ادې د بوره. وخت راغلی هم قلم و هم توره، شاه صنمې د وطن ادې د بوره. لیونی باد را الوتی پر ښارونو، وینې څاڅي د وطن تر اندامونو. پر سپېره مینه عشقي کابل آباد دی، 50 کال دی راوځي له اورونو. ننګرهار اوس د ګلونو سیمه نه ده، ټول کورونه دي ودان تش له سرونو. راځه دواړه په ژړا سره امیل سو، شاه صنمې را جلابه له ځي خیل سو. خوست لا هغسې له عشقه عبارت دی، خوست لا هغسې له عشقه عبارت دی. کندهار خو د خالي له محبت دی، مکتب بند دی پر سازونو بندیزونه. مکتب بند دی پر سازونو بندیزونه، پر سرودونو هم بندیز توا قیامت دی. قیامت دی د ژوندیو قیمتي ده، چې ارزانه دی هغه د سر قیمت دی. مزه تللې ده له ټولو غزلونو، شاه صنمې توبه دار له شرابونو. هغه نه یم چې پخوا وم زړه مې تنګ دی، شاکلانې د قلم رنګ مې بې رنګ دی. د ښوونځیو کتابونه یې سوځلي، دروازې له کلو وهلی زنګ دی. فکر ولاړی فکر یووړی و فکرو ته، په سلګیو د مهدي حسن آهنګ دی. در بارېږمه وجود مې در سپارمه، شاه صنمې وجود نور هم راتراشمه. راځه دواړه په ژړا سره امیل سو، شاه صنمې را جلابه له ځي خیل سو. وخت راغلی هم قلم و هم توره، شاه صنمې د وطن ادې د بوره. مننه.